سلامونه نیکی اله احترامات دی شباب تلویزیون ټولو لیدونکو ته. نن به موږ دغو کسانو نه پوښتنې کوو چې واده په څومره عمر کې کول پکار دي. دغه هلک ډېر ماته خفه ښکارېده لکه چې واده کړی ده. سلام علیکم. وعلیکم سلام. یو پوښتنه درنه وکړم وروره، واده په څومره عمر کې پکار ده؟ یاره زه خو وایم چې واده کول پکار نه دي، ایسته کې سړی وی وی دا په ته په تلویزیون کې هم نشته. وہ گلدا خپل تلویزیون باندې نشر کیږي. خبروال ماما دا پکې کاټ کوي ستکه خځه باندې مې ولې وای دا زلای ما ته ډیر خوشاله کړ دی لکه چې بجرت ده. ولې خالي دا زلای خلک خوې واده ډیر غاب ده تصل ده زر نه په دې بار کې هغه دا ولا خبريال ماما واده خوشی ده یو دا چې سړی وو کې غام ده کنه. شکر الحمدلله ما سنور ودونه کړی دی ډیر زیات مې ځوان خوشاله ده. پوه شوې ټولو هیوادوالو ته د ما له طرفه دغه پیغام ده چې څلور ودونه وکړئ. څلور ودو کې ډېرې فایدې دي. پوه شوې دا څه په ګډو وډو دي سر د خلک یو واده نه سر چکوي تا څلور وادونه کړي دېکې چل ده که نه دېکې چل ده. ګوره وزه داته کیسه کومه که نه خبره داسې ده څلور ودونه داسې دي لکه د موبایل ټلیفون یعنې سیم کارت څلور شرکتونه څلور کمپنیانې نو هر یوه کمپنۍ دا غواړي چې خپل هغه ته څه ورته وایي نه پیرودونکو ته خپلو کسټمرو ته له ټولو نه ښه ارزانه خدمت وړاندې کړي ښه خدمت وړاندې ټولې دا څلور کمپنیانې ګوره یو بل سره په زیتي که نه یو وایي زه خو انټرنیټو ته تیز کوم ښه ارزانه پیکج ورته ولګوم دغسې دا بیا یو بل سره په زیتي که نه یو وایي چې زه ښه خدمت وکړم بل وایي زه ښه خدمت وکړم. دا ګوره اوس د یوې ښځې دغه موبایل ورور نه راته راغوښتي سعودي نه دغه موبایل د سامسنګ دا بله جګه څو وروره ګوله جان آیفون دیارلس موبایل یې راته راغوښتل خپل ورور نه لندن نه که نه. دا وګوره د یو په ځای دوه دي اوس دغه دوه نورې دي. پوه شوې هغه یو وایي زه پر ماکس ته اخلم هغه بل وایي چې هغه نه زه کوم قیمتي څوارلس راشي زه هغه ته اخلم دوی لزې ته. نو دغسې خوندونه دي دغسې مزې مې دي وروره ګوله جانه دا خلک چټي اخته دي. پوه شوې او وسلام په احترام ځوانه ته راوخته ځانه یو څو پوښتنې لرم. سلام علیکم. وعلیکم سلام. خپرونه ډېره ګاډې وډې خوا ته لاړه ته ډېر غلی ولاړ و تا نه به زه یو څو پوښتنې وکړم. د واده په اړه ته څه نظر لرې او واده په څومره عمر کې پکار ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما دغه نظر ده څوک چې واده نه کوي خو نه کوي نکاح سنت طریقه ده. دا ځینې فیسبوکانې په فیسبوک کې واده کړو پسې ګاډې وډې خبرې کوي دا ښه کار نه کوي. د ما دغه پیغام ده چې ماشوم یې وړکی هغه ته په ماشومتوب کې کوزده مه کوي کله چې غټ شي بیا واده کوزده یو ځای کړو. دا ښه خبره وکړه دې خبرې سره یې زه موافق یم. پوه شي دا خبره ډیره ښه وکړه که نه دا ښه پیغام ورته که نه. دا اوس احمدالله ډیر خفه و که نه داسې کله وړکی دا په سوزني کې و که نه. نو دا په سوزني کې و د خپلې د تر لورې وته کړې ده ښه خپل تر لورې وته کړې ده په ماشومتوب کې اوس ژوند ډیر خفه ده. ځینې خلک یې که نه دغه نور ودو ته مجبور شي ژوند ډیر خفه وي ده په ماشومتوب کې کوزې ودونه دوی په خوښه نه وي ورته کړي. پوه شوې هغه ژوند بیا ډیر خراب وي. نو د مور او پلار مې دغه مشوره ده دا ټولو څومره چې اوري که نه چې باید خپل زوی سره یا خپل لور سره په دې اړه ښه مشوره وکړي ښه صحیح مشوره وکړي. دا خو د ژوند سودا ده که نه او دغه پیغام د مونږ هم ده. او هغه مخکې کومې خبرې مې چې وکړې خدای دې وکړي چې په هغه باندې کومې هغه تور سرې نه وي خفه سوې. پوه شوې خفه نه شي. پوه شوې هغه خبرې په سپین ته به سپین وایي وسلام په احترام.